دې ظالمانو څلور ورځه عباس ویشتی. اوس خو راته بچی وایي چې راشه پاپا پونې درله وکړم. دا د پلار چې دی د دیدارګل یو واحد سهاره وه، کراس فائرنگ ہوتی ہے اور یہ بندہ وہاں پہ ہلاک ہو جاتا ہے. او دا ظالمان دا آیسیان دا چې دی رووته او دی وویشتو او عباس یې شهید کو. موټر سایکل یو مغزي کې پرېښودو او دی په کوڅو کې غیب شو. د آباد د بادرۍ په وجه باندې د عباس په قبر جنډه لګېدلې ده. سامان نہیں لے کے جا سکے تھے کیونکہ یہ واقعہ اس طرح خراب ہو گیا تھا. نو د دې موبایل د خدای خونه ورانه کی چې دا اسمارانو د موبایلو پسې ګرځي. او بایک څه تقریبا 3 کیلومیټر پورې مونږ هغه چیس کو، هغې نه پس هغه مونږ ہٹ هم کو. پولیس کو دیکھتے ساتھ انہوں نے فائرنگ کھول دی، کراس فائرنگ ہوئی اور اسی کراس فائرنگ کے درمیان میں ہی ایک ساتھی جو ہے عبدالقیوم وہ اپنے دوسرے ساتھی کی فائر سے لگ کے ہلاک ہو گیا. ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ کسٹم اہلکار مقتول عباس خان کے ورثہ موجود ہے. آئے ان سے بات کرتے ہیں. کاکا لاول دی الله پاک تاسو له صبر راکړي. یو غټه صدمه شوې وه، دا راته وایي چې لکه دا څه واقع څنګه وه؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ وراره په دغه ټایم د ډیوټي نه راغلل، 10 منټ او 4 بجې وې. دا شکماران په شاهین کالونیا سیټ نه رووته، د خپل وروالو موبایل باندې حمله کړې ده چې موبایل باندې حمله کړې ده، موبایل نه دی ورکړی چې موبایل نه دی ورکړی، دی ورسره په پنجو شوی دی چې په پرپنجو شوی دی. ظالمانو څلور ورځه عباس ویشتی. عباس اوس 3 کالو شو چې بړتي شوی و. عباس یو ډېر بهادر بچی و، یو ډېر ښایسته بچی و. پلار یې زما په رنګ بوډا دی، زه د پلار نه بوډا یم، هغه زما نه زیات بوډا دی. دا د پلار چې دی د دیدارګل یو واحد سهاره وه. د دیدارګل په کسټم کې بړتي و، ډریور و. هغه ډېر مینت او خوارۍ سره د خپل بچی 3 کاله مخکې بړتي کو. دې دپاره یې بړتي کو چې یاره دا زما بچی به ماله کماوی کوي، مال به تنخوا روړي. او دا ظالمان دا آیسیان دا چې دی رووته او دی وویشتو او عباس یې شهید کو. پولیس والا سی سی پی میا سعید صاحب ډېره بهادري وکړه، ایس پی صاحب عمر صاحب بفریدي او زمونږ چې دی عمران ایس ایچ او د پیشتخرې ډېره بهادري وکړه او دا خلک خپل انجام ته ورسول. د پولیس ښایسته ښایسته بهادر بچي دي، نوجوانان بچي دي. الله دې دې کامیاب او خوشحاله ساتي. خو موږ عوامو هم پکار ده چې موږ د پولیس بھرپور امداد کو او پولیس هم زموږ بھرپور امداد کوي. ناظرین ہمارے ساتھ اس وقت مقتول عباس خان کے دوست اور عینی شاہد موجود ہیں. ان سے بات کرتے ہیں. تاسو څه نوم دی؟ کیسر مجید. دا څه کیسه وه؟ تاسو په موقع موجود وئ که نه؟ جی د مونږ ډراپ کو څه تقریبا 20 یارډ پورې د هغې کور و. نو هغې کور ته تلو، په دې دوران کې مونږ روانېدلو نو هغه فایرنګ وشو شاته. ما ملګري ته وویل مې ودرېږئ، عباس باندې چا ډزې وکړې. نو په دې دوران کې یو بایک راووتو، ډېر سپیډ سره لاړو. مونږ سره تېر شو، نو چونکې مونږ خو ډزې هم واورېدلې هم کتله، نو مونږ ډایرکټ هغې بایک پسې روان شولو. او بایک څه تقریبا 3 کیلومیټر پورې مونږ هغه چیس کو، هغې نه پس هغه مونږ هټ هم کو. هغه موټر سایکل نه لړ هم شو، دومره بې دردۍ سره لړ شو چې هغه چغه هم وواله. خو هغه ټیم زخمي و؟ هغه په ډز لګېدلی؟ نه، هغه په ډز نه و، خو هغه باندې یو وحشت طاري و. نو هغې نه بعد هغې سره چونکې ویپنز و، مونږ نږدې نه شوی ورتلی. نو مونږ لږ فاصلې کې ترې ودرېدلو چې مونږ واپس، چونکې 4 o'clock ټایم و، ارلی مارننګ و، الګ صبح سے څه ته وایي، سهار وختي ټایم تیاره وه. خو بس موټر سایکل یو مغزي کې پرېښودو او دی په کوڅو کې غیب شو. او موټر سایکل هم پاتې و، څادر هم پرېښی و، چابي هم پکې وه، ګړۍ هم وه، چونکې هغه پرېوتې و، ګړۍ هم ترې پرېوتې وه. نو هغه بیا چونکې واپس مونږ عباس دی جای وقوع ته راغلو، هلته کور مخې ته راغلو. نو هغې ویل چې هغه یې هاسپیټل ته ورسولو. مونږ بیا ډایرکټ هاسپیټل ته لاړو. هاسپیټل کې هلته والد صاحب هم موجود و. نو هلته مونږ ته پته ولګېده چې عباس اس پاتے نہ شو. ہمارے ساتھ ایس پی کینٹ جنید کھرل موجود ہیں. ان سے بات کرتے ہیں. سر بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا. ایک افسوسناک واقعہ ہوا تھا، کسٹم اہلکار کو قتل کیا گیا تھا. ہوا کیا تھا؟ وجہ کیا سامنے آئی؟ ملزمان کون تھے؟ جی 2 جولائی کا واقعہ ہے. رات کو لیٹ تقریباً 2 بجے یہ بندہ عباس احمد جو کسٹم کا اہلکار ہے، کسٹم کلیکٹریٹ میں تعینات ہے، وہ اپنے دوستوں کے ساتھ باہر نکلتا ہے. 2 گھنٹہ ان کے ساتھ گزارنے کے بعد 4 بجے گھر واپس آتا ہے. اس کو دوست گلی کے باہر چھوڑ کے جاتے ہیں. جیسے ہی اپنے گھر کے قریب جاتا ہے تو 2 بندے موٹر سائیکل پہ آتے ہیں اور وہاں پہ ان کی کراس فائرنگ ہوتی ہے اور یہ بندہ وہاں پہ ہلاک ہو جاتا ہے. تو پھر جب تفتیش ہوئی کیا پتہ چلا کہ یہ واقعہ آیا سنیچنگ تھی، ٹارگٹ کلنگ تھی یا کچھ ذاتی وجہ تھی؟ اس میں جو پہلی چیز اسٹینڈ آؤٹ کری کہ
اس بندے کو کسٹم کے جو اہلکار ہے عباس احمد، اس کو 4 گولیاں لگی ہیں. تو جو عموماً سنیچنگ کی واردات ہوتی ہیں تو اس میں دیکھنے میں آتا ہے کہ پہلی بات تو بہت کم ہی استعمال ہوتا ہے اس طرح فائرنگ کا، اور دوسرا وہ لوگ بس جلدی میں اپنا کام کر کے بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ ایک چیز ہائی لائٹ ہوئی، ہم نے اس کو تمام اینگل سے انویسٹیگیٹ کرنا سٹارٹ کیا، لیکن ایونچولی جو اس کا ڈراپ سین آیا وہ یہی آیا کہ 2 آئس مائر تھے علاقے میں، یہاں پہ وہ چھوٹی موٹی چوری کرتے تھے اور وہ سنیچنگ کی نیت سے نکلے تھے. اس بندے کے پاس خود پستول تھا جو مقتول تھا کسٹم کا عباس، تو اس کو دیکھتے ساتھ ہی اس نے بھی پستول نکالا، ان کے درمیان کراس فائرنگ ہو گئی اور انہوں نے تقریباً 4 فائر اس کو مارے اور وہ بندہ اس کی وجہ سے سنیچنگ کے واردات میں ہلاک ہو گیا. تو جو ملزمان تھے وہ اس مقتول کا کوئی موبائل فون یا پیسے یا کچھ نقدی وغیرہ لے گئے تھے؟ سامان ان نہیں لے کے جا سکے تھے کیونکہ یہ واقعہ اس طرح خراب ہو گیا تھا، دونوں طرف سے فائرنگ ہو گئی، اور ایک بندہ جو سنیچر تھا جس کا بعد میں آئیڈینٹیفیکیشن ہوئی عبد الرحمان کے نام سے، اس کو بھی پیٹ میں گولی لگ گئی. اور دوسرا بندہ جو موٹر سائیکل چلا رہا تھا اس نے بھی فوراً گولیوں کی وجہ سے ایک فائرنگ کی اور اپنے آپ کو کور دے کے وہاں سے بھاگنے کی کوشش کی، اور ایک بندہ ہٹ ہو گیا تھا. تو دونوں کا وہاں پہ اس حالت نہیں رہی تھی کہ وہاں سے کچھ اٹھا سکیں وہ.